السلام علیکم ګرانو کتونکو ملګرو دوستانو دا روان روډ دی تاسو ته خیم لګو خیوت دا روډ روان روډ دی دا ګاډي پر روان دی او دا زنانه تاسو ګوره ګرانو کتونکو دونه چا کې انسانیت نشته چې یو من دودریږي او دا مازور زنانه چې دا روډ پار کی دا روډ دی باندې لیک پار کو روډ قسم په خدای کچا کې لګ انسانیت امیدا منی لګ انسانیت هم چا کې نشته ها ولی آقا گروه نبی مزنه اونا